इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। अस्सलामुअलैकुम ګرانو ناظرینو حاضرینو دې وخت کې مونږ پینډۍ بهریا ټاون کې ولاړ او نن به تاسو ته مونږ په بهریا ټاون په باره کې څه دلچسپ معلومات درکو. دا د پینډۍ نه په چند کیلومتره کې دی خو واقع بهریا ټاون دی. کم از کم د پینډۍ نه یوه نیمه ګنټه کې دلته کې راځي. کوشاده سړکونه، ښه پرسکون ماحوله او ډیر زبردست پرتګون ماحول دلته د غلا د هیڅ شي خطر نشته دی. دا تاسو ما سره ګورئ دا ډیر شاته دا ټول بهریا ټاون ملکیات چې جوړ کړی دی دا تاسو ګورئ د کیمرې په نظر تاسو د بهریا ټاون کې چې کوم باشندگان دي دلته اوسېږي د هغوی نه به څو تپوسونه کوو د دې په باره کې آیا چې دا څنګه دی د ماحول څنګه دی دلته کې نور څه فیسیلیټیز داسې شته نشته دی. نو مونږ سره دې وخت السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. څنګه حال دی جی؟ الحمدلله. تاسو نوم څه دی جی؟ سبحان زما نوم دی جی. ښه سبحان صاحب څنګه حال دی جی؟ شکر دی. مونږ خو جی راغلي وو او مونږ خو داسې ځای په ځای ګرځو نن د بهریا ټاون ته راغلي وو ښه جی. او تاسو مونږ سره میلاو شوئ. نو تاسو کله نه دلته اوسېږئ جی؟ جی زموږ دلته کم از کم 3 کاله وشو ښه جی. او ډېره ښه علاقه او ډېره پرسکون دا مخامخ دا پارک دی ماشومانو دپاره د هرې علاقې دپاره هر یو کالونۍ دپاره او دې کې یو غټه خبردار د دې بجلي خپله ده ګیس شته پرسکون ماحول دی د دې د بهریا خپله سکوټي ده دلته د پولیس ولس څه کار نشته د خپل یو نظام دی خپل یو سیسټم دی او ډېر پرسکون لکه د بار ملک برنګي دلته هر یو شی میسر دی او ډېر ښکلی او ډېر پرسکون دا ملک ریاض صاحب دا کړی دی دا سیسټم جوړ کړی دی او بس لکه تاسو لکه دلته کې بېغمه چې لکه دننه اوده شئ بار سامان پروت وي لکه تاسو هېڅ خبره چې داسې نشته د غل سوال هی نه پیدا کېږي دلته غل نه د غل دلته څه کار شته هر یو شی بار پروت دي که تاسو تاله لګوئ او که نه لګوئ بلکل هر یو شی به په خپل ځای باندې پروت دي دلته چا څه کار نشته. او بله خبره مې دا کوله لکه مونږ چې کله دلته کې را انټرویو کېدو او باران هم ډېر مزېدار ورېدو او ډېر ښه لوکیشن ښه دغو سیکورټي والا هم ولاړو. جی جی. نو لکه دا چې دلته کې څوک بار نه راځي ان آوټ باندې راځي نو آیا دا سیکورټي چیکینګ کېږي دلته کې؟ جی بالکل کېږي هلته چیک پوسټ دی هلته به هغه کوم سړی چې راځي دلته انټر کېږي هغه به خپله انټري کوي کارډ به خپل ښایي او دا به وایي چې زه پلانکي سړي له ورځم زما هغه سره دا کار دی د هغه سره ملاوېدل غواړم نو باقاعده بیا د هغې هغه رابطه وي نمبرات هغې سره د هغې پراته وي د هر یو علاقې د هر یو نو که هغه ته څه پرابلم وي هغه ته څه رسېدو کې څه د مسله وي نو هغوی سکورټي والا د هغې مدد هم کوي. لکه دلته سیکورټي چې کومه نو تاسو سره مکمل تعاون کوي. جی بالکل. او تاسو ته چې څه مسلې فون ورته وکړي نو تاسو ته رارسي؟ بالکل هماغه ټایم رارسي او هر قسم تعاون کوي. جی او دلته کې تاسو څنګه چې وي چې یاره د ماشومانو دپاره دا فیسیلیټیز هم شته دی جی بالکل. نو لکه دلته کې دا خطره هم نشته چې یاره ماشوم بار لاړو چېرته روک نه شي یاره نور څه داسې مسله را نه شي؟ سر جي دلته په چوک باندې کیمرې لګېدلي دي د ماشوم سوال هی نه پیدا کېږي چې چېرته لاړ شي او که چېرته لاړ هم شي نو هلته سکورټي ګارډ ولاړ وي هغې په انډر کې وي هغه ایرې او دلته کې د سیکورټي ګارډ وغیره یا نوره چې د بهریا ټاون کومه عمله ده مثال کے طور په دلته صفایي والدي هغه خپل ټایم په ټایم راځي او دغه لکه الیکټریشن دی تاسو مثال څه مسله راغله او تاسو نمبر مو سره دی جی او هغه تاسو سره لکه په اټ ټایم راځي کنه بالکل هغه سره خپل ګاډي دی او چې موږ دلته رینګو کو فورن هغه اپاینټمنټ کې دلته راځي او موږ ته وسه مسله حل کی او بیا زی دا کار څه کار وکړي کوم نه پیدا
پشاور سے آئے ہوں, میرے بھانجے کی شادی ہے. جی تو کیسا لگا آپ کو بہریا ٹاؤن؟ ماشاء اللہ بہت اچھا ہے ماحول, حالات. اور پچھلے 8-10 سال سے میں دبئی میں کام کرتا آیا ہوں, لیکن یہ حالات, یہ سچویشن لوگوں کی میں نے دیکھی ہے. تو ماحول بہت زبردست ہے, سکون ہے, ٹینشن نہیں ہے, تو کافی اچھا ماحول ہے. میں لوگوں کو یہی کہنا چاہوں گا کہ یہاں آئیں, یہاں کی سچویشن حالات دیکھیں. یہاں بھی اچھے لوگ ہیں, شریف لوگ ہیں, ماحول زبردست ہے. میں سمجھتا ہوں کہ بہت زبردست سچویشن ہے یہاں کی. اچھا عرفان صاحب, آپ دبئی میں 10 سال رہ چکے ماشاء اللہ. دبئی میں جو پارکس وغیرہ تھے, وہاں کے ماحول, وہاں تو سارے انٹرنیشنل لوگ بھی وہاں ہوتے تھے, تو وہاں کے نسبت اور یہاں کے نسبت آپ کو کیا فرق محسوس ہوا ہے؟ نسبت یہی ہے کہ یہاں بھی اچھے لوگ ہیں, لیکن وہ اس تعلیم کے لحاظ سے, سچویشن کے لحاظ سے یہاں کے لوگ بھی بہت پڑھے لکھے ہیں, لیکن ماحول کی بات ہے. جس طرح ہمارے پشاور میں الگ لوگ ہیں, یہاں کے الگ لوگ ہیں, کراچی کے الگ لوگ ہیں, لیکن یہ کہ جو پوزیشن ہے میں سمجھتا ہوں کہ ہی از بیٹر. انگلش. آپ یہاں کم از کم یعنی شادی پہ آئے 1 ہفتہ ہو گئے. یقین مانے میں پشاور میں رہا ہوں, لیکن یہ ماحول زبردست ہے, سکون ہے, ٹینشن نہیں ہے, گناہ گال گلوچ جس طرح ہمارے آل پاکستان میں لوگ رہتے ہیں, اور یہاں کے جو لے رہے ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ اس میں ڈاؤٹ والی بات نہیں ہے. یعنی ابھی آپ ہمارے ناظرین کو کیا بتانا چاہیں گے؟ یعنی پشاور میں بھی اس طرح کوئی بہریا ٹون وغیرہ بننا چاہیے. ملک ریاض صاحب سے آپ کیا کہیں گے؟ میں ملک ریاض صاحب کا بہت شکریہ ادا کروں گی. ایسے سچویشن کے لحاظ سے جگہ بنا رہے ہیں, اس کا مائنڈ, اس کی سوچ بہت زبردست ہے. ملک ریاض کی بات ہی کچھ اور ہے ہمارے لوگوں کی. جس طرح نیچے سے بندہ آتا ہے, اس نے اسی طرح محنت کی. بندہ سوچتا ہے کہ میرے پاس پیسے ہوں, میں ماحول بنا سکتا ہے, لیکن تھوڑی سی کوشش کرنی چاہیے. اور اس بندے میں کچھ نہیں ہے. بہت مخلص بندے ہیں ہمارے لوگ. جس طرح میں اکثر دیکھتا ہوں کہ سننے میں آیا کہ ملک ریاض پاکستانی روزانہ 5 کروڑ روپے صرف کھانے کے لیے دیتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اللہ پاک نے, میں سمجھتا ہوں کہ غریبوں کو اس میں اس حالات کے لحاظ سے ہی از بیسٹ مین, اس میں نو ڈاؤٹ ہے. یہ آپ نے بہت اچھی باتیں کی ہے. ہم ملک ریاض صاحب سے یہ درخواست کرتے ہیں کہ پختونوں, پٹھان لوگوں, یعنی خیبر پختونخوا میں بھی ایسا ایک سوسائٹی بننا چاہیے جس طرح آپ کراچی, لاہور, یعنی اسلام آباد, یہ پنڈی وغیرہ میں جس طرح پرسکون جگہ اور بہت اعلیٰ کوالٹی کی جگہ ہے, یہاں اگر خیبر پختونخوا میں بھی آپ کوشش کریں تو انشاءاللہ وہیں بھی اس طرح ایک سوسائٹی بن سکتی ہے. اور وہاں کے ہم نے بہت زیادہ علاقے دیکھے ہوئے ہیں, جس طرح ہے تبات ہے, نوشہرہ میں ایسی کالونی, آرمڈ کالونی ہے, مگر اس طرح کا ماحول ہم نے وہاں نہیں دیکھا ہوا ہے. تو میں بھائی صاحب, عرفان صاحب کا بڑا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ تھینک یو ویری مچ عرفان صاحب. سی یو نیکسٹ ٹائم. انشاءاللہ انشاءاللہ